پی کے چھپن دا تنظیم مشرانو اور خصوصاً دا تنگی یونین کونسل اور دا خوش میدانوں نے راغلے دا پاتے مشرانو عزت مندو السلام علیکم جٹور کے اول خدا خپل رکھا اور دا قومی وطن پاتے جٹور و کارکنانو دا رکھا لیاقت خان غفار علی خان جاوید علی خان اور داوی سر چکم گنش پہ نور عزت مند مشران نن مو سرا قومی وطن پارٹی کے شامل شو ابھی تار کلے ویما اور دا یقین دانی بلا ورکو ما کہ ابھی یو صحیح فیصلہ کرے دا اور انشاءاللہ یو زیبا دے علاقے دے پختون کام دے ترکے دے سوکالے دے پانا یو زیبا جیتو جیت پکو با اور انشاءاللہ انشاءاللہ دا کام دے ترکے پدا روانو با منگ لپارا جدی شمولیت پدیر با ہم دے چھے دائیو غٹ خاندان ہم دے جدی دے علاقے لپارا دیر منڈ بھی تڑیم دی دیر تعلق ہم دے او سرا او سرا چکمی وجہ والی ذاتی طور مانے دیر زیاد خوشحال ہے ماں آگا پتی مانی کہ جدی والد سے دمشق سر ڈیرے منڈے تلے والے میں تاوی پاٹا پارا ڈیر خدمات تو تاوی ڈیر قربانے میں نن منگ پارا دا دا خوشحالیا خبر دا کہ داوی بچی شری نن واپس اخبر کور ترانا نو تا منگ پارا دے ازر پاور دا خوشحالیا خبر دا ماچی نن سہر خان سر خبر کولے اور چیتو میں ہوئے چیرہ دا پاکے خالق کاکا دامن اور داوی کورنے منن شمولیت اختیار کی دیر زیاد خوش آلے شو اور ماتے ہوئے چیرہ مزد چیرہ شما پہ خورتا خصوصی بکی مالا راگوارے چیزوں سر میلو شما اور دادا سر زمان چی کم تعلق ہو زاہر تعلق کلم رسے میلو لے عزت مندو مانا مخ کے مفتی صاحب ہم خبر اکڑے جاوید خان ہم خبر اکڑے تم نے نظر واچو نو موجودہ حکومت چھے وجود پیرا گلے لے تاکہ تقریباً نا دے سوٹ لس پنجل لس نیاش دے اس دا حکومت چھے کلے وجود پیرا گلے نو دے پاکستان تیری کی انصاف پیر دعوے کرے لے دیر وادے دے قوم سر کرے دا کروڑ نو کروڑ خبر اشی ہوا دا معیشت کی کول خبر اشی ہوا دا خلق و مسائل حل کول خبر اشی ہوا دے حق پر بھی تلیو چی دوی میں چی منگا با دے دے قوم عزت پا پا حل کون با دا پاکستان نم چی دے آگے عزت پا پا حل کون با اور خلق پا دا پہاڑ نا راجی اور دل تک با تو کرے باڑی با ہوتا با ہوئی بچی یہ رہوں گا باہر دنیا کی وقت جب دے رہوں با پاکستان کی وقت دے رہوں باڑی تک شاید نور ہم دیرے وادے کرے ہوئے بیدان بھی نیو چی یہ رہوں گا دا ہر سن پارا دے آنے اور یوں عمران خان چکینی پدی وزیر اعظم پا کرسے والے کرپشن بم ختم شی اور مسئلے بم تولی حل شی نن پینزہ لسمیاش تیرے شوئے ابل ارز یو علمی ادارے ریپورٹ راگلے دے باغے کی ہوئے چیرہ کرپشن کے کہ اول منگا پا کم نمبر مانیو داغی نا درے گنا نورم زیاد شو اور درے فیصد کرپشن کی اضافہ شوئے دے ابل ارز بے گتر ہو ازا پدے دا کوئی دوما چیدہ دوی دا تحریک انصاف پہ حق کی خبر کولا اور پر خلاف کی خبر کولا دو دی یو وفاقی سپیشل اسسٹنٹ دے وزیر اعظم معاون خصوصی دے زلفی بخاری اگر لوی دگا ورکڑو چی زمانگا دی یو کال کی دیر لوی کار کردگی دادا چی سلور لکا خلق پاکستان دا لانا لو باہر دنیا کے اتنو کرے ملو شوی
زبدین پویګم چې تاسو خدا وو ته کړی وو چې بهر نه خلک پر راځي په پاکستان کې باوی ته ونو کرے مې د ویډیو په توګه داسې نه ویل چې وی بدل سره تر نه غوړي او اوس تاسو وای چې نه سرور نه خلک بهر نه لړ دا خو تاسو خلاف خبره ده دغه شانتي په دې پینځه لس میاشتو کې کوم چې په ګرانه کې زاپول څه زما خندا سه په تاریخ کې چاته نه راشي زما خندا ته کې ناس هر یو کس په دې خبره سره اتفاق کوي چې داسې وخت راغلی دی چې کاروبار خو بیخي نشته او دوه وخته د خپل بچو له روټۍ پیدا کول باندې هم سړی سوچ کوي چې دا به څنګه را پیدا کوم او بیا خاص کر چې د میاشت اخر وخت اخري ورځې راځي نو هر یو کس زما خیر دغه دواګانې کوي چې یا الله په دې بل کې راته خیر کړي که هغه د بجلی بل وي او که هغه د ګیس بل وي بجلی قیمتونه پرون نه په نن ورځ بیا یې درې روپۍ اضافه پکې وکړه زه په دې نه پوهېږم چې آخر دا کوم ځای ته دا شی رسوي دا خلک به کوم حد پورې ټیکسونه ورکوي به هغه سړي چې هغه وي چې زه به نه د آی ایم ایف ډیکټیشن اخلم نه به د بل چا ډیکټیشن اخلم او زه به د دې قوم په مفادو کې فیصلې کوم هغه دا ټول ملک راوستلو آی ایم ایف ته حواله کړو د سټیټ بینک گورنر د آی ایم ایف په وینا ولګي د ایف بی آر چیرمن د آی ایم ایف په وینا ولګي قرض چې چاوي چې یره زما خودکشي وکړم خو قرض به د آی ایم ایف نه اخلم هغه ټولو کې اول په اول په دې کال کې د آی ایم ایف نه قرض واخیستلو داسې شرایط باندې واخیستل چې خپل هغه وزیر خزانه چې دی ویل چې دا ډېر زبردست وزیر خزانه دی او دی به دا ملک ټیک کړي هغه ورته ویل چې یار دا شاید نه دي منل پکار او ده ویل چې نه هر صورت کې زه دا دا قرض اخلم نن که تاسو وګورئ نو پارلیمنټ نه چې وفاقي حکومت ښکاري نه چې څه د خلکو مسایل حل کوي لګیا دي د ملک مسایل حل کېږي دغه شانتې نه ښکاري صوبایي حکومتونه نه ښکاري چې هغه خپل عمل درآمد هغه شانتې کوي لګیا دي او د خلکو څه مسایل حل کوي لګیا دي بیا ورسره ورسره د اپوزیشن ترمنځ چې کومه رویه ساتلې ده په هغې باندې دا ټول نظام جام شوی دی ние خو چې اوسه پرېپاسي چې د معیشت تپوس چې کوي چې دا د تېرو حکومتونو ګناه ده بله مسله ترې تپوس کوي چې یار دا د تېرو حکومتونو د وجې نه موږ دغه دي زه ترې دا تپوس کوم چې نن دا کوم سیاسي مسله چې جوړه ده دا کوم سیاسي چمک چې جوړ دی دا کوم طریقې سره چې سیاسي دا حالات کم کشیده شوي دي د دې جواب راکړه چې دا د چا غلطي نه دا خو دا خو د تېرو حکومتونو غلطي نه ده دا خو دوستانو پالیسو په نتیجه کې نن دا صورت حال راغلی دی که نن مولانا صاحب راوتلې دي او د آزادي مارچ خبره کوي اپوزیشن ټولې پاتې روزي هغوی د آزادي مارچ خبره کوي او اسلام آباد ته د تلو خبره کوي نو دا خو په دې باندې نه چې تېرو حکومتونو غلطۍ وې خو په دې باندې کوي چې ستاسو پالیسۍ ټیک نه دي ستاسو اوس پر کار کردګي ټیک نه ده ستاسو هغه هر سره چې کوم دی کوم سره وادي کړی دی هغه وادي سره تللی رسولې تاسو چې دی کوم سره کوم لوس کړو هغه لوس سره تللی رسولې ستاسو کار کردګي چې ده هغه نه هله ده په دې باندې دا دا اپوزیشن کې واسو نه لوسی او دی وی چې نو هغه په دې نه پوهی چې دی د دې ایجنډا څه ده ایجنډا تاسو په نور څه وایي هغه هغه تاسو وایي چې سایه اکشن غلطو او د دې سپیکر کوم چې دغه راغی چې پنځه شپېته سره یو زر نه دو زر نه پنځه سره نه پنځه شپېته سره ووټه وایي تحلیل ووټل او دوی بیا وایي چې یاره دا صحیح الیکشن شي په ایمان تاسو وایې چې پنځه شپېته سره دا سره سوچ کوي چې پنځه شپېته سره زر جالي ووټل نه وځي نو دا څه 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 الیکشن به یو څه دغه وي نن د ټولو مسلو بنیاد چې دی هغه د دې نه اهلی ده او دغه د وجې نه د حالاتو طرف سره د نورو خراب کړي دي انده وجې ده چې پنځه لس میاشتو پاسا الان که پنځه لس میاشتې شېنګل پنځه لس میاشتو پاسا ټول قوم په دې خبرې باندې نه بشوي چې چا له وټو مرګړي چې نن ته پوسکې
ناول خو نه دا جواب نه لکه چې ورکړې مې ووټو که نه مخکې به ډېر په فخر سره وې اوس چې دې اوس سر لاندې کې روان شي نه چې څوک لږ ډېر دغه کوي اوس یاره بس دا یو ځل بلل شي نو دا دا حل کشي دې نه پخپله کفر دا دوکې چې دا د دې حکومت نه هېږي دا وکړه نه نن دغه وجه ده چې دا ټول سیاسي پامیره یو ځای شوي دي او په حکومت دا صحیح خبر وکړه اسد خان چې کوم سرکاری افسران دي هغوی په دې نه دي پوه چې مونږ څوک اوسو نه کوو چې کار کوي نو دوی رانیسي چې د خلکو مسایل حل کوي نو د هغوی خلاف کاروایي کوي بیا ورسره ورسره دا یو عجیبه دغه شروع کړې دي چې هر څو هر یو دغه ته وایي چې یاره د هر مسلې حل دا دی چې یاره دا پرایویټ سیکټر ته حواله کوي دا دا چې دا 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 که هسپتال دی او یاره دا پرایویټ سیکټر ته حواله کوي هغوی به دغه مسلې حل نه وباسي که تعلیم دی وایي دا پرایویټ سیکټر ته حواله کوي هغوی به دغه حل نه وباسي زه دې دا تپوس کوم چې دا عین پاکستان چې کوم لاندې تاسو حل پټ کړی دی اخو دا وایي چې دا یو فلاحي ریاست دی او فلاحی ریاست بنیاد دا دے چې ریاست با اخبر خلق بنا سہولتون با ورکی با اوی دا بدا صحت سہولت ورکی اوی دا بدا تعلیم سہولت ورکی اوی دا بدا نوکرون دا سے مواقع پیدا بی چی نوکرے اوکا ملوشی روزگار اوکا ملوشی دا بدا دا ریاست دی موالی دا دا ریاست دی موالی دا سو یو بل زن نا دا رکوے اوکا پرائیوٹ نوالا کوے یو له هر سره په تاسو په خپل د خپل حکومت نه انکار کوي لګي تاسو په خپل د خپل ذمہوارو نه انکار کوي لګي دا دا څه څه چې نشي کولی دا اوس هم چې تاسو ورځونو د ډاکټران کم له هر سره په احتجاج دی او په اوی سټریټ دی دا به کو سي اوی یو موقف اختیار کړی دی لکه چې هغه غریبانه مس کوي چې څو ځان نه دوخت روټه چې پیدا کولی خپل بچونه دوخت روټه چې پیدا کولی اوی کې بیمار شي د زرګونو لوکو ټیسټونو په وینې شي کولی نن د ډینګي چې دی روزانه په واج پکې اضافه کیږي لګیا دا اول به دا وشو چې داسې څه دغه پوه شو نو حکومت په زر دغه کړي دا ټیسټونه به موږ مفت ورکړو اوس خو د هغه ډینګي لپاره هم چې دی د 1500 د 2000 نه کم د هغې ټیسټونه نشته نو دا غریبانه مقصد ته ځي او دوی به چاته ګوري د ریاست او د خلکو په منځ کې په همدا یو معاهده وي چې ریاست به د هغوی د مفاداتو تاپوس کوي او بیا خلق چې دی امی بریا ست تا خپل جنواره پورا کوي نو انا تاسو ته مخکې دي دا تاسو څه کوي چې حکومت چې دی هغه خپل جنواره چې دی هغه بل چاته والي کی او بیا خلق په توچې نه تاسو به بریا ست تا خپل جنواره پورا کوي تاسو چې څه نشي کولی دي زه اخر کې یو ځل بیا د یاحب خان د جاوید علی خان د غفار علی خان او فی خان او دا به د ټول خاندان دې ځات مشکوره ما چې موږ دا موقع راکړه موږ دا عزت راکړو ما نه پر نن دا ډېر ته خوشاله خبر ده چې دا وی دا خاندان موږ سره یو ځل بیا موږ سره لیکو دا موږ پر نن ډېر ته عزت خبر ده او ان شاء الله دا ولې زه یو کیناري ورکوم چې دلته به ګرځو با ټول زړو مرګور پسې به ګرځو با ټول مرګري برایو کې کوبا او دلته کې چې هغه کوم جذبه چې مخکې وه په دې د پاټې په مرګرو کې هغه جذبه مې دوباره راغی دا کوم او دا سیستم مو مخکې ګوندي با دا مو د بیا د ستاسو ټول ډیر ځات مشکوري ما چې په دې لټ باندې وخت کې تاسو رااله او په دې د چې کې شریک شوه یو د تنظیمونو چې کوم نوی جوړ شوی